انہوں نے اب کہ یہ ایک ملٹی کلچرل بلڈنگ بنائی ہے، مذہبی رنگ اس کو دیا ہے، اس میں عیسائیوں کا بھی ہے اور مسلمانوں کا ہے، ہندوؤں کا ہے، بدھزم ہے، سارے ان کو مذہب اکٹھا کر دیے ایک جگہ پہ۔ انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ شاید یہ جو ریلیجس جھگڑا چل رہا ہے دنیا میں تو کہیں سوئس میں بھی نہ یہ عروج پکڑ جائے، تو انہوں نے سارے مذہبوں کو اکٹھا کر کے یہاں ایک ٹالرنس پیدا کی ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے، جو کہ پرستش کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے ہیں اپنا اپنا، ان کو آپ دیکھیں اور ان کو برداشت کریں، اور ایک دوسرے کے مندر میں، گرجے میں، چرچ میں جائیں، مسجد میں بھی لوگ آتے ہیں، سارے دیکھتے ہیں، ہمیں دیکھتے ہیں، ہمارے ساتھ بحث کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا بات کرتے ہو، کیسے ہو۔ تو اس طرح سے نا یہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹرچینج ہوتا ہے، یعنی ایک دوسرے سے وہ الفاظ میں تبادلہ خیال ہوتا ہے کہ آپ کا مذہب کیا ہے، ہمارا کیا مذہب ہے، ہم کیا کرتے ہیں، ایک اللہ کو مانتے ہیں، تم کس کو مانتے ہو۔ السلام علیکم ورحمت الله. زما دوستانو نن تاسو ته د یورو پلاټس باره کې ډېر ښایسته خبرې کول والی یم چې برن کې کم یورو پلاټس په نامه ځای جوړ دی چې هغې ته هاوس آف ریلیجینس هم ویلی کېږي. دا یو زبردست ټاپک دی او دلته کې به تاسو ته ډېر زیات انفارمیشن انشاءالله ملاویږي. دا یو منفرد مرکز دی، په ټوله دنیا کې داسې نشته دی چې هغې ټول مذهبونه راغونډ کړي دي د یو چت د لاندې. دا ډیر انټرسټینګ په دې دی چې دې کې به تاسو ته پته ولګي چې اسلام څومره ښایسته مذهب دی او مسلمانانو خپل مذهبي جومات څومره ښایسته آباد کړی دی. دا مرکز په 14 دسمبر 2014 کې جوړ شوی او دا د سویزرلینډ ګورنمنټ خصوصي توګه باندې جوړ کړی و. 2014 کې دا عوامو دپاره بیا کولو کو. د دې کې 15 مذهبونه دا په یو ځای باندې یو چت لاندې خپل عبادتونه کوي. په دې کې 15 واړو کې پیله جومات دی، د جومات ممبر هم تاسو ته دا ګنبد هم ښکاري. دې سره بالکل ټچ بیا زه تاسو ته چرچ ښیم، بیا چرچ دی. په دریم نمبر باندې بیا د هندوانو مندر هم دلته کې شته او څلورم نمبر باندې د بودھ مت چې کوم مندر وي دا د هندوانو نه هم لږ مختلف وي، د هغې دپاره هم د عبادت کولو دپاره یو ځای جوړ کړی او څلورم ورکې ایلوي درګاه ده چې هلته کې هم خلک خپل مذهبي، ثقافتي او تعلیمي سرګرمۍ دا جاري ساتي. نو دا ډېر انټرسټینګ سبجیکټ هم دی. زه تاسو نوجوانانو سره ملاویږم، هغې نه به هم انټرویوګانې وکړم چې تاسو وګورئ چې مسلمانان څنګه لمونځ کوي. دا چې کله یوروپان 15 مقابلې دپاره د تقابلي جایزې پیش کولو دپاره یو لچکدار عمارت تصور دی پیش کو چې مختلف مراحلو کې دا تعمیر شو او دې کې 15 واړه مذهبونو دپاره اوپنلی خلکو له دعوت ورکړو چې تاسو راشئ او خپل مذهبي رسومات دا ادا کوئ. د دې مقصد د قیام د دې مرکز د جوړولو یو و چې خلک دلته کې رهایش هم کولی شي، دلته خلک کار هم کولی شي، خریداري هم کولی شي، خپل ثقافت هم پیش کولی شي، د مذهب هم دې ته مکمل ازادي وي. نو دا ټولې خبرې دې کې راغونډې کړې وي او دلچسپه خبره چې دې کې کومه ده هغه کې د مذهبونو اشتراک دی. دا دی یو تجربه کوله چې په دنیا کې چې 15 کم غټ غټ مذهبونه دي هغې ته د عبادت کولو یو خاص سهولت دا د حکومت ورکي او د سویزرلینډ ګورنمنټ ویل چې بین المذاهب کم هم آهنګي ده، دا د هغې یو مثال جوړ شي. نو په دنیا کې دا واحد ځای دی چې دلته دا 15 واړه مذهبونه د یو چت لاندې راغونډ کړي دي. ثقافتي تقریبات هم دلته ډېر زیات کیږي، دلته کې مختلف ثقافتونه دا منعقد کیږي او تاسو کتی شئ چې اوس د جمعې لمونځ وشو څنګه مسلمانان راووته. نو دلته د مذهب ازادي ده، د مکالمې ازادي ده، د کپړو اچولو ازادي ده. هر سړی د خپل ثقافت مطابق، د خپل مذهب مطابق لباس اچولی شي، هغه خپل رسومات کولی شي او دی جوړ کړی هم داسې ښایسته ځای کې چې بالکل ټرین سټیشن سره نږدې چې چا سره ګاډي نی هغې خپله راتلی هم شي. ټرم هم دلته راځي، بس هم دلته راځي، ګاډي هم راځي، پارکینګ یې هم ورکړی دی او ډېر زیات مسلمانان د جمعې په ورځ راځي او خپل لمونځ هم ادا کوي. نور مذاهب والا ته هم ازادي د هغې هم راتلی شي. نو مختلف مذهبونو والا خلک دا دلته کې راځي او خپل مذهبي رسومات ادا کوي. دا ډېر انټرسټینګ دی. زه به اوس تاسو سره نوجوانان هم میلو کړم، همایون لښکرخان صاحب هم در سره میلاوم، ټول به زه تاسو سره میلو کړم چې تاسو ته نور انفارمیشن میلو شي. د دې عمارت
د تعمیر شاته هم داسې دلچسپې کهانی دي چې ما ویل دا زه تاسو سره شیر کړم چې تاسو ته پته ولګي چې مذهب باندې تلو والا ته هیڅ پابندي نشته خو چې خلک په خپل دین باندې ودرېږي او خپل اسلام باندې ودرېږي په دې کې به د ټولو خلکو سره ستا رواداریم ته کولی شي ښه اخلاقو سره ته پیش هم راتلی شي او نورو خلکو ته هم ته د اسلام دعوت ورکولی شي نو راځئ چې زه نن تاسو سره نور ملګري میلو کړم او تاسو دا ویډیو ضرور اخره پورې وګورئ او زموږ چینل ضرور تاسو سبسکرایب کړئ راځئ چې زه نورو خلکو سره میلو کړم ګورئ نن موږ په برن کې سویزرلینډ کې یورو پلاټس ته راغلي یو دا یورو پلاټس ډېر زیات ښایسته ځای دی او سویزرلینډ ګورنمنټ حمایت سره دلته کې دا جومات جوړ شوی د مسلمانانو دپاره دلته مسلمانان لمونځ کوي او دا داسې سنټر کې جوړ کړی د برن چې ټرام هم ورسره چلی بس هم ورسره چلی د دې سټاپ هم ورسره دی که چا سره ګاډی نه او تکلیف نشي او راشي او دلته کې کوشي او بیا هغوی ته اسانتیا وي خپل عبادتونو کولو کې نو داسې د ټولو مذهبونو یو امتزاج دی خو دا نوجوانان هم راغلي زموږ د افغانستان وروڼه دي دې نه به هم یو څو تپوسونه وکړو چې څنګه درته لګي دلته راځئ مونځ له ډېر خوشحاله شوم چې تاسو مې وکتئ موږ هم ډېر خوشحاله شو مننه چې رالی موږ ته ډېره مننه او دلته مونځ مزه کوي یا ډېر خوند کوي ولې نه موږ همیش راځو دلته ایروپا پلس ته زموږ لپاره د ویاړ ځای دی مسجد ته راتګ الحمدلله الحمدلله ښه او دا درته څنګه لګي چې دا مندر هم دی او چرچ هم دی او د مسلمانانو جومات هم دی بس دا خو بس موږ خپل هغې دپاره راځو مانځه دپاره موږ دی څه کوو نو دی هر یو خپل عباداتو دپاره راځي دی خپل کلتور دغه کوي موږ خپل بس هر څه کوو په داسې ماحول کې د یورپ په ماحول کې ستاسو غوندې ښایسته نوجوانان مونځ له راځي دا څومره غټه خبره ده زه خو ډېر خوشحاله شوم چې تاسو مې وکتئ بلکل دا د ډېر فخر خبر ده باید ټول موږ مسلمانان یو چې هر ځای کې یو باید خپل مونځ وکړو الحمدلله فرض دی فرض عین ته څه وې بچیه خوشحاله یې الحمدلله ډېر خوشحاله څنګه چل دی یوروپا کې ته څه وې اروپا کې بس ښه چل دی زه چې خوشحاله یې څوک در کې خبرې کولی شي دې حوالې سره ها بچیه دلته راغلی مونځ له زه خو ډېر خوشحاله شوم چې ټول نوجوانان مې وکتئ ته څه وې دې باره کې موږ هم خوشحاله شو چې تاسو مو لیدلی بس موږ خو هره جمعه راځو دلته الحمدلله بعضې وخت مکتبونه یي مکتبو ته اوس موږ چوټیانې لرو 3 هفتې نو جمعې مونځ ته موږ بیا دلته راځو ټول هلکان ملګري ډېر ښه کوئ په داسې ځوانۍ کې او داسې ماحول کې چې تاسو مونځ له راځئ او د الله طرف ته راځي دا ډېره غټه خبره ده او موږ ټولو مسلمانانو ته پکار دي زه د دې ویډیو په وساطت د ټولې دنیا مسلمانانو ته وایم چې مونځ مه پرېږدئ ځکه چې د کفر او د اسلام په منځ کې فرق دا صرف مونځ دی چې موږ مونځ کولو والا یو زموږ پته به لګي چې دا مسلمانان دي بچیه ته خوشحاله بالکل بالکل ولې نه مونځ خو فرض دی باید هر سړی راشي خپل مونځ وکړي نو بالکل ټولو نوجوانانو ته ستا څه پیغام دی ما خو دا پیغام دی نو راځئ هر سړی خپل مونځونه وکړي بالکل مونځ فرض دی او د اروپا کې که مونځ پرېږدي نو مونځ نه علاوه بل شی نشته دی مثلا یوازې همدغه مونځ دی چې باید سړی وکړي نور خو دلته داسې خاص شی هم نشته دی په اسلام ته خدمت دپاره نو بالکل زمونږ د ټولو نه سینیر هغه همایون لالا دی چې دلته کې 40 کاله وشو یو ډېر کامیاب بزنسمین هم دی د مردان سیمې سره تعلق دی او د پارخوتي نه راغلی هلک یو نوجوان دلته کې 40 کاله دا د ږیره سپینه شوه نو د ټولو نه زموږ سینیر دی او دلته کې موږ له ډېر زیات انفارمیشن هم راکړه دې نه به تپوس وکړو چې دې باره کې څه وایي او حکومت اوسه پورې څومره تعاون کوي د دې دپاره او کرونا حالاتو کې څه کړي دي دا بند شوی او که نه روانو دا ټول حالات لږ موږ ته ووایي بسم الله الرحمن الرحیم ډېر خوشحاله شم چې تاسو مې ولیدی تاسو دلته راغلی دا زمونږ ینګ جنریشن هم دلته راغلی دی زه په دغه عمر کې راغلی یم 13 کال عمر کې او زه په دې باندې فخر کوم چې دې هلکانو دا بازار پرېښی دی د بازار د ماحول یې پرېښی دی او د خپل د دین دپاره راغلي دلته نن هغه خپله فریضه ادا کوي دا جومات چې دی دا د ګورنمنټ نه ریکګنایز دی په دې کې مونږ ته هر قسمه سهولت شته په کرونا ټایم کې هم چې کله دی فاینانس مسله راله نو هم دی د دې ګورنمنټ مونږ ته ویلي چې کله تاسو بیل نشئ پې کولی یا د دې پیمنټ نشئ کولی نو مونږ
د دې یو د دې اوبه او هر څه دا په ډونیشن کیږي او چې کله موږ نشو کولی بیا د دې ځای ګورنمنټ افورډ کوي. فی الحال دا موږ اپنی مدد آپ باندې چلیږو او بیا چې د هغې نه پس چې موږ یې نشو کولی بیا د دې ځای ګورنمنټ شته او د دې ځای امام موږ ته راکړی شوی دی د بوسنیا دی، د ډېر تجربه کار دی او ډېره ښه تجربه شوې ده زموږ دې جومات سره. لالا یو خو د ټولو نه غټه خبره دا ده چې که تاسو بل نشئ پې کولی یا په مسلم کمیونټي د دې اخراجات نشي برداشت کولی، نو دا خو سویزرلینډ ګورنمنټ بیا تاسو ته وایي چې موږ به هر څه برداشت کوو. یو دا زه ډېر زیات متاثره شوم، بل د دې چې کوم امام دی د هغې باره کې وایي هغه نامه څه ده، څومره قابل انسان دی، حکومت ته څومره نږدې دی. د دې ځای د امام د بوسنیا دی او هغه په ایجپت کې او په سعودي کې ډېر وخت تیر کړی دی، د کایر نه پاس دی او د هغه تجربه زیاته ده. د دې ځای خلکو سره د دې ځای ماحول سره مونږ ته هر کله چې څه مسله راغلې د دې ځای ګورنمنټ فول سپورټ دی مونږ سره، که هغه فاینانس سره وي که هغه نور څه مسایل وي. او دلته د مذهبونو څه پابندي نشته، هر کس خپل مذهب باندې ژوند تېرولی شي. نو مونږ ته هم دا یو خوشقسمتي ده چې په داسې ملک کې په داسې ماحول کې دا یو دغه موقع راته میلاو شوې ده. چې کله حکومت څه مشکل کې وي نو آیا داسې موقع راغلی ده ستاسو په زندګۍ کې چې مسلمانانو نه دې مدد غوښتی وي یا د هغه حالاتو مطابق حکومت تپوس کړی وي چې یاره دا حالات به څنګه ټیک کېږي؟ او جی کله چې په 2008 کې د بینک کرایسس راغلی و نو زموږ د جوماتونو نه زموږ د امام نه تپوس شو چې د دې به څه حل وي. هغې ورته دا یو پیشکش کړو چې د بینک نه سود کم کې، سود ترې لرې کې، نو دا یو واحد حل دی. په هغې باندې څه موده ډېر دی کوشش کړی مو او واقعي چې هغه کرایسس دی کنټرول کړي هم په دې وجه باندې چې کله یې سود ترې لرې کړی وي، ربا یې ترې لرې کړې وه. ها دا خو ډیره غټه خبره ده جی، د مسلمانانو یو حکم چې د قرآن حکم دی چې تاسو به سود نه کوئ او هغه دې ګورنمنټ پې عمل وکړو نو دې ته هم فایده وشوه جی. هم دغسې ده جی، هم دوی په هغې باندې عمل کړو. دا یو رول ماډل ځان ته دا کړ چې دا د مسلمانانو په طریقه باندې مونږ خپل څه مسایل حل کولی شو، که هغه د حلال حرامي، که هغه ډېر خبرې داسې فیملی سټرکچر جوړول، هغه هم دي د مسلمانانو لا چې دا هغه ځای وله ورکړی دی پکې او د هغې افالو کوي. مونږ ته داسې قسمه مسایل نشته، د مذهب په باره کې مونږ ته څه مسله یا څه پابندي نشته. لالا د دې دریو مذهبونو د هندوانو، د کرسچنز او د مسلمانانو په یو ځای د مندر جوړول او کرسچینټي دپاره چرچ جوړول او مسلمانانو له مسجد جوړول، دې باره کې ستاسو څه خیال دی؟ دا دې په کوم کنسپټ باندې داسې کړي؟ دا چونکې مونږ ټیکس ورکوو، مونږ د دې ځای خلک یو، مونږ د دې ځای په هر خوشحالۍ کې او په هر غم کې شریک یو، په هر مسله کې. نو مونږ ته هم دقسې د یو عام سویس کسانو په شانتې هم هغه رایټس راکړي دي چې کوم سویس خلکو ته ورکېدی شي. ښه جي، چې کوم سویس خلکو ته حقوق دي هغه زموږ عام خلکو ته هم دا حقوق حاصل دي. او جي بېشکه هم دقسې ده. هغه د ټایم سره سره چې سټډي کې تاسو نو پته ته لګي چې دلته ټول برابر دي، یو شان، که هغه معاشي حالت سره وي، که هغه میډیکل حالت سره وي، که هغه هر څنګه وي، موږ ته یو شان حقوق دي. زه د همایون لشکرخان صاحب او د دې ټولو نوجوانانو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو د دې خبرې واورېدې، د دې جذبات هم واورېده. څومره ښایسته خبرې زموږ نوجوان لګیا دی کوي. دا شکر دی چې زموږ د نوجوان خپل مذهب سره، خپل دین سره، اسلامي عقایدو سره، د قرآن شعور سره، د قرآن وینا سره د دې مینه شته، شوق یې شته، د مونځ کولو طلب یې شته، خپل کارونه یې پرېښي، سکولونه یې پرېښي او مونځ له راغلي دي. نو دا هم ډېره ښایسته خبره ده. یقینا د نورو ویډیوز په رنګ د نن ډېره مزه به تاسو له زموږ ویډیو درکړي وي او زموږ خیال و چې موږ اردو کې دا ویډیو ریکارډ کړو، خو چونکې دا د افغانستان ملګري دي او موږ پښتو کې دا خبرې سټارټ کړي، نو بیا ټوله ویډیو موږ همایون لالا نه هم په پښتو کې تپوسونه وکړه. نو خوشحال اوسئ، آباد اوسئ او تاسو دا مو ګورئ چې د یورپ کې د مسلمانانو حقوق څه دي او دې ته څومره ښایسته ځایونه الله رب العزت دلته کې اوس دین را رسېدلی دی. دلته کې مذهبي پابندی نشته په چا باندې. که څوک په صحیح لاره باندې ځي نو هغه په صحیح لاره باندې تلیم شي او د خپلو بچیو تربیت هم
د اسلامي عقایدو مطابق ان شاء الله کولی شي. جزاکم الله خیر. ډیره مننه جی، ډیره شکریہ جی. ځوانان یې که نه نر بچی دي که نه قرآن به ختموي، د اسلام پیغام به انشاءالله ټولې دنیا ته رسوي. ماشاءالله ته څنګه یې لکه ښه ورانې ښه ورانې. ہم نے تو ویڈیو پشتوں میں بنائی ہے، مگر ہمارے جو شاہ صاحب ہیں یہ چونکہ اردو اسپیکنگ ہے اور یہاں پہ ان کے 30-40 سال ہو گئے ہیں، کافی تجربہ کار ہے، تو ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ یہ جو یورو پلاٹس ہیں اس کے بارے میں آپ ہمیں تھوڑا سا بتائیں، آپ کا کیا تجربہ ہے؟ ہاں، یہ یورو پلاٹس بالکل خالی جگہ پڑی ہوئی تھی جی. انہوں نے اب کے یہ ایک ملٹی کلچرل بلڈنگ بنائی ہے، مذہبی رنگ اس کو دیا ہے. اس میں عیسائیوں کا بھی ہے اور مسلمانوں کا ہے، ہندوؤں کا ہے، بدھزم ہے، سارے ان کو مذہب اکٹھا کر دیے ایک جگہ پہ. انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ شاید یہ جو ریلیجس جھگڑا چل رہا ہے دنیا میں تو کہیں سوئس میں بھی نہ یہ عروج پکڑ جائے، تو انہوں نے سارے مذہبوں کو اکٹھا کر کے یہاں ایک ٹالرنس پیدا کی ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے. جو کہ پرستش کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے ہیں اپنا اپنا، ان کو آپ دیکھیں اور ان کو برداشت کریں، اور ایک دوسرے کے مندر میں، گرجے میں، چرچ میں جائیں. مسجد میں بھی لوگ آتے ہیں، سارے دیکھتے ہیں، ہمیں دیکھتے ہیں، ہمارے ساتھ بحث کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا بات کرتے ہو، کیسے ہو. اس طرح سے نا یہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹرچینج ہوتا ہے، یعنی ایک دوسرے سے وہ الفاظ میں تبادلہ خیال ہوتا ہے کہ آپ کا مذہب کیا ہے، ہمارا کیا مذہب ہے، ہم کیا کرتے ہیں، ایک اللہ کو مانتے ہیں، تم کس کو مانتے ہو، یہ پتھروں کی پوجا کرتے ہیں. اس سے نا ایک دوسرے میں کچھ ٹالرنس پیدا ہوتی ہے، قوت برداشت آتی ہے کہ ہاں ان کا مذہب ہے، ان کو برداشت کرو، کوئی بات نہیں، یہ ہماری مسجد میں آ کر بیٹھتے ہیں، ہمیں برداشت کرنا چاہیے. ہمیں یہ نہیں کہنا کہ یہ غیر مذہب ہیں، یہ کافر ہیں یا بت پرست ہیں، یہ ہماری مسجد میں آ جاتے ہیں، گندہ کرتے ہیں. نہیں، یہ آتے ہیں، پوچھتے ہیں، ہمارے ساتھ باتیں کرتے ہیں، ہمیں اجازت دیتے ہیں، آ جاؤ بیٹھو. اس طرح یہ ہمیں بھی انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ بھی آئیں، آپ کے لوگ آئیں، ادھر بیٹھیں. یہ پارٹیاں بھی کرتے ہیں، اس میں بھی دعوتیں دیتے ہیں. تو ہمارے لوگ اپنی مرضی سے کہیں جاتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، پوچھتے ہیں. تو اس سے نا فضا جو ہے ایک پرامن سی فضا پیدا ہو گئی ہے، بنی ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے مذہب کو برداشت کرنا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ آرام سے طریقے سے چلنا ہے، لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، فساد فتنہ پیدا نہیں کرنا ہے. تو اس سے کافی سارا لوگوں پہ اثر پڑا ہے ذہنی طور پر، اور مسلمانوں کے ذہنوں پر بھی کافی اثر پڑا ہے اس کا کہ مذہب کو دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے اور مل کر رہنا چاہیے. ایک اچھا معاشرہ قائم ہوا ہے، اتنا ہمیں اس کی سمجھ آئی ہے. اور شاہ صاحب میں آپ سے ایک اور سوال بھی کرنا چاہتا ہوں. آپ نے بہت خوبصورت باتیں کی ہے، ہمارے نالج میں اضافہ بھی آپ نے کیا ہے. یہ جو بین المذاہب ہم آہنگی ہوتی ہے، اس کی ایک سوچ دنیا میں پروان چڑھی ہے، اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ میرے خیال میں 5 مذاہب کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا، یہ شاید سوئٹزرلینڈ میں یہ پہلا ہی ایک چھت کے نیچے یہ 5 مذہب اکٹھے ہوئے ہیں، یہ پہلا ہی موقع ہے اور پہلی ہی بلڈنگ ہے. تو اس سے فرق پڑا؟ جی ہاں بالکل، یہ ایک ہم نے بھی یہ دیکھا، یہ ایک پہلا موقع ہے اور پہلی دفعہ یہ ایک پہلا شہر ہے، کیپٹل سٹی ہے، یہاں سے انہوں نے یہ شروع کیا ہے. شروعات اس کی ہوئی ہے اور اچھی شروعات ہوئی ہے. کافی لوگوں نے اس کو دیکھا ہے آ کر اور سمجھا ہے. پھر دوسرے شہروں میں بھی اس کا اثر گیا ہے، مگر وہاں پہ اس طرح بین المذاہب کوئی جگہ بنی نہیں ہے ایک چھت کے نیچے سارے مذہب آ کر عبادت کریں. کوئی ایسی وہاں پہ نہیں ہوئی ہے، یورپ میں کہیں نہیں ہے. مگر اس کی نا ایک تاریخ بنی ہے پورے یورپ میں، لوگوں کو اس کی آگاہی ہوئی ہے اس سینٹر کی کہ یہ ایک سینٹر بنا ہے چھوٹا سا، اور اس میں سارے مذہب اکٹھے کر کے اور سب کی تربیت کی گئی ہے اس شہر کے لوگوں کی. پھر دوسرے شہروں میں بھی اس کا اثر گیا ہے، مگر وہاں پہ اس طرح بین المذاہب کوئی جگہ بنی نہیں ہے ایک چھت کے نیچے سارے مذہب آ کر عبادت کریں. کوئی ایسی وہاں پہ نہیں ہوئی ہے، یورپ میں کہیں نہیں ہے. مگر اس کی نا ایک تاریخ بنی ہے پورے یورپ میں، لوگوں کو اس کی آگاہی ہوئی ہے اس سینٹر کی کہ یہ ایک سینٹر بنا ہے چھوٹا سا، اور اس میں سارے مذہب اکٹھے کر کے اور سب کی تربیت کی گئی ہے اس شہر کے لوگوں کی. اور اس شہر میں لوگوں کی تربیت جو ہوئی ہے، اچھی تربیت ہوئی ہے، وہ ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں. پہلے جب شروع میں یہ سینٹر چلا تھا تو ہمارے کئی مسلمان بھائی ہمیں کہتے تھے کہ یہ ایک دیوار کے ساتھ دوسری طرف ہندو ہیں اور بدھزم ہیں، وہ اپنے گیت گاتے ہیں، اپنے
وہ گانے گاتے ہیں، میوزک کرتے ہیں، اور آپ ادھر جماعت کرا کے نماز پڑھتے ہو، عبادت کرتے ہو، قرآن پڑھتے ہو، تو تم کو آواز آتی ہے تو ڈسٹرب نہیں ہوتے ہو. تو ہم نے کہا کہ یہ وہ اپنا کام کرتے ہیں، ہمیں آواز نہیں آتی ہے، وہ اپنے کمرے میں جو مرضی کریں، ہمیں اس سے نہیں. تو پھر آہستہ آہستہ لوگوں نے اس کو برداشت کیا کہ ٹھیک ہے، ہم اپنے کمرے میں اپنی بات کرتے ہیں، وہ اپنے کمرے میں اپنی بات کرتے ہیں، تو کوئی کسی کو فرق نہیں پڑتا. باہر نکلتے ہیں تو سارے ایک دوسرے سے ہیلو ہائی کرتے ہیں، ملتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ جب کام کرتے ہیں یہ لوگ تو سارے اکٹھے ایک جگہ پہ بھی کام کرتے ہیں، چہرہ شناسی ہو جاتی ہے تو وہ برداشت کرتے ہیں. یہ ہندو ہے، یہ غیر مذہب ہے، یہ بدھسٹ ہے، یہ یہودی ہے، تو یہاں لوگ برداشت کرتے ہیں. کوئی کسی کو تانا ترازی نہیں کرتا ہے، کوئی کسی کو گالی برا نہیں کہتا، کہتے ہیں ٹھیک ہے لکم دینکم ولی دین. بس یہ اس طرح سے بین المذاہب جو ہے ہم آہنگی پیدا ہوئی ہے. یہ انتہائی خوبصورت ویڈیو ہے، آپ کو یقیناً اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اللہ کرے کہ ہمارے ایشین جو ملک ہے اس میں بھی رواداری پیدا ہو، لوگ ایک دوسرے کو برداشت کرے، ہم میں تحمل پیدا ہو اور ہم صبر کرنے والے بنے، ایک دوسرے کو اسپیس دے. آج باہر کی دنیا میں اور یورپی ممالک میں دوسرے مذاہب کو بھی اسپیس دیا جا رہا ہے، جبکہ اسلام کے اندر کے اور دوسرے فرقے کو بھی برداشت کرنے کے روادار نہیں ہے. بہت شکریہ، اس میں بہت بڑا سبق ہے. دیکھیں نا، ایک بڑا سبق ہے ہمارے پاس. ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں، سورۃ آل عمران کی پہلی 80 آیت جو ہے نا وہ یہودیوں کے بارے میں، عیسائیوں کے بارے میں اور اسرائیل کے بارے میں ہیں وہ ساری. تو اور اس طرح سے ہم تو برداشت کرتے ہیں. اور اب ہماری یہ تربیت یہاں پہ ہوئی ہے کہ ہمیں ان ریئلٹی حقیقتاً ہمیں برداشت کرنا چاہیے. اگر یہ کوئی غلط بات کرتے ہیں، یہ انوسینٹ ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، تو یہ ایسی باتیں کر جاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو سمجھائیں، نہ کہ ان پہ دینی کوئی قذف لگائیں، کوئی ان کو دینی مجرم ٹھہرا کر ان پہ پابندیاں لگائیں، بلکہ ان کو ہمیں ہمارا کام ہے سمجھانا، تاکہ فتنہ نہ پیدا ہو. آہستہ آہستہ یہ فتنہ کم ہو، اور اس طرح سے برداشت کرنے سے یہ فتنہ بھی کم ہو سکتا ہے. بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو بہت جزائے خیر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Ja, ich bin 32 Jahre offiziell Imam gewesen. 32 سال سے یہ آفیشلی Und jetzt nur als Ersetzung. ابھی یہ ایک ہیلپ کرتا ہے. جی جی، مسجد کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. خدمت کرے دیکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ Ja, wir interessieren Moschee. میرا مسجد میرے لیے اہم ہے. Ich bin sehr stolz. Unangenehmst bin ich stolz. کہتے ہیں Wenn میں ich اس پہ sehe, فخر کرتا ہوں کہ viele یہ مسجد Nationen جو und دیکھو Ethnien und Kulturen und Glaubensrichtungen. کہ ہر نیشن کے بندے ادھر آتے ہیں اور ادھر نماز پڑھتے ہیں. میں اس پہ فخر کرتا ہوں. اس پہ فخر ہے. Danke vielmals. جزاک اللہ خیر.